الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف تحل الحائض بالحج والعمرة دا زي وكان ها باب اقبال الحیض و ادباری باب د په بیان دراتللو د حیض کې او د تللو د حیض کې وکنا نساء یبعثنا الی عائشه او خزوی چې قاصد به لګه عائشه ته لګلې به عائشه ته د خزو به درجه فی الکرسب درجه به لګل چې بده کې بکور سپو درجه یو لوخي ته وای یا یو کپڑے ته بده کې بکور سپو کورسپ هغه سیس ته وای چې مالی چ باندې مشتمل او هغه حایزه خزا د هیڅ په وخت کې شرمګه کیږي فيه الصفرة پاگئی کی بزیارواله ہو فتقولو عائشی باورتا ویلے لا یعجلن جلتی دینا کئی حتی یارائن القصة البیضاء ترسو پورے چی سپین د رنگ گوری خالص سپین چی خڑوالے ورسر نئی تريد بذلك مراد د عائشه په دې باندې الطهر من الحیضه طهر دې د حیض مطلب دا دی چې بیبیانو با عائشه رضی الله عنها ته کپڑا ولېګل او پای کې به ویني دغه چې دا حیض دې کنه د خړواله په پکې عائشه رضی الله عنها ورته چې جلتی دې نه کوي چې مون شروع کی او غسل وکي علا بکی چې کله سپینواله وګوري حیض چې کله ختم شي دا غین رسه د زنانه سپینې وبراشي نو دا اختتام الکه تاسو په پوهیږئ دا د حیض خاتمه حیض ختم شي حتی ترین القصة البیضاء دا تريد بذلك الطهر مراد په دې سره طهر دې ګورئ حتی ترین القصة البیضاء مناسبت د ترجمه الباب سره پم دی دی مطلب دا چې هغه رنگ راشي څنګه رنگي ټیکس پین رنگ راشي اصل کې دسه ده حتی ترینا تر دې پورې چې تاسو وګورئ البیضاء سپین القصه معنا خالصه القصه البیضاء معنا خالصه سپینا وبلغ بنت زید ابن ثابت ان نساء يدعون بالمسابيح من جوف الليل او مسات ته دا خبر ورسېده چې زید ابن ثابت لور ده چې خزي یدون را بلی را طلب کوي بالمسابيح دیوی من جوف الليل د خېټې په د شپې په منځ کې ينظرنا الى الطهر طهر لګوري چې زمونږ طهر راغله کنا فقال دیو فرمایل ما كان النساء يصنعن هذا خزو خود نبی اسلام زمانہ کې بداسې نه کول وعبت علیهن فاغی عیب بیان کا یعنی مطلب دار چې د شپې دیو لګوري خو رنگ دی ویني ګوري او په حیزونو کې خو رنگونه ته اعتبار نشم دا د احناف په مسلک کم دی چې وینه بند شي فبي قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا عثمان الشام نبي عائشة ان فاطمه بنت ابي حبيش كانت تستحاض فاطمه بنت ابي حبيش بهز استحاضه فسالت النبي صلى الله عليه وسلم فقال ذلك عرق دا د رګ وینه د عرق دم عرق
ولیست بالحیزة حیز نه په اذا اقبلت الحیزه پدای الصلاه چې کله حیز راغې منځ پرېږدي وایي ذات برت پختسلی وسلی او چې کله حیز لاړه بیا غسل وکړه منځ کې یعنې کله چې معتادی چې د حیز ورځې دې راړي منځ پرېږده چې د حیز ورځې دې لاړې او بیا هم وینه جاري وه غسل وکړه منځ کوه معتادی دپاره مناسبت په دې کې د فاذا اقبلت الحیزة فاذا اقبلت الحیزة فدع الصلاة واذا ادبرت فاغتسلی اقبال او ادبار پکې راغی باب لا تقضي الحائض الصلاة حائضه په منځ قضایي نه راوړي هلکه مخکې دا خبره وه چې حائضه به د روژې قضایي راوړي خو د مانځه به نه راوړي هلته دا و چې د روژې قضایي به راوړي دلته دا دي چې د مانځه قضایي به نه راوړي اصل کې غرض د امام بخاری د باب کې څه دی غرض یې دا دی هلته بیل غرض و دلته بیل غرض دواړه په یو دا حدیث پکې یو ذکر کوي او د دواړو مختصر مطلب یو کې د چې داسې ویلي وی باب تقضي الحائض الصوم ولا تقضي الصلاة خبره خلاصه د روژې قضایي به راوړي د مانځه به نه راوړي خو هغې دپاره بل باب منعقد که دې دپاره بل باب منعقد که دې کې غرض څه دی دې کې غرض دا دی چې روژه مشتمله د روژې قضایي به راوړي او د مانځه قضایي نشته صحیح شو روژه به هم نه نیسي او مونځ به هم نه نیسي نو مونځ به نه نیسي ولې ځکه د مانځه موانع شته چې هغه بیاودسي د وینې جاري کېدل چا به ویل چې روژه خو به نیسي ځکه د روژې موانع خو نشته که نه هلکه روژه خو د بیاودسۍ سره هم کېږي سړی بیاودسۍ هم روژه نیوی شي چې سړی بیاودسۍ مونځ کولی شي نو دې د دوه بابه منعقد کړه چې روژه سره د دې نه چې موانع یې نشته بیا به هم نه نیسي او مونځ به ځکه نه کوي چې موانع شته چې بیاودسي ده خو دومره خبره ده چې د مانځه قضایي نشته ځکه سره د موانعو نه پاتې شوی دی او د روژې قضایي شته ځکه بغیر د موانعو نه پاتې شوی بله دا ده چې مونځ پاتې شوی دی او چې اوس یې قضایي راوړی نو دی کې حرج دی او روژه خو کال کې یو ځلي نو 3 ورځې یا 10 ورځې سړي که زنانه نه قضا شي نو د دې څه چل دی دې قضایي کې حرج نشته نو د دې قضایي وقال جابر بن عبد الله وابو سعید عن النبي صلی الله علیه وسلم تدعو الصلاة منذ ببريك دي قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذ ان اماما قالت لعائشة ترجو يقرانا صلاتنا اذا طهرت فقالت حرورية الاكل قد قلنا لحيث مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يامرنا به او قالت فلا نفعله ياخذ عائشة رضي الله عنها توي دا خزا بیبی ته سوي بیبی ته وای اتجزئو آیا قضایی براوړي احدانا یو زمونږ صلاتها د مانځه اذا طهورت چې کله پاک شي فقالت بیبی ورته حروریه انت تلک چې حروریه حروریه منسوبه ده حراتا کوپی سره نږدې یو کلی دی او خوارج التراجم شویو نو د عائشې رضی الله عنها د کلام مطلب دا تلک چې خارجیه خوارج نه خوارج نوې نوې خبرې کوي دا تم نوې خبره کې دای مطلب قد كنا نحيز مع النبي صلی الله علیه وسلم موږ به حایز کیدی د نبی اسلام زمانہ کې پرایا مرو نبی موږ ته به امر نه کو په قضا د صلات او قالت عائشہ ویلی دی پلا نه پالو موږ به نه کاو د سی ویلی دی موږ به د نبی اسلام زمانہ کې حایز کیدلو پلا نه پالو موږ به قضا د مانځه نه راوړل فکر تم خیال لکه دا کار بم نه کاو وا بعد د بیان د خوب کې د حایزې سره چې دا په خپل جامو کې وینو دا جایز ده ما د تاول کې ویلو کړه چې فلا تقربوهن حایزو سره منځ دې کېږي عام ده
و چې د څومره استثناءات پیدا کړي د هغه ذکر کوي د قربان یو دا چې خوب ورسره جایز دی وای قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان وعن يحيى عن ابي سلمة عن زينب بنت ابي سلمة حدثته انه مسلمة رضي الله تعالى عنها قالت عشت انا مع النبي صلى الله عليه وسلم في القبيلة فانسلت فخرجت منها فاخذت ثياب حيزتي فلبستها فقال لي رسول الله انا فسقي قلت نعم فدعاني فاخبرني ام سلمہ وای زه حایزه شم د نبی علیہ السلام سره وم په الخمیله په شړای الکه په پوښي پانسلت زوتم په ما ځان وست په خرجت منها زوتم د دینه فاخذت ثياب حیزتي د حیز جامع میرا واخذ فلبستها فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم انا پست تلک چې نه حایزه شوی قلت نعم فدعاني فادخلني معه بالحميله ځان سره دنه نکړه د سره په الخمیله په شړای کې شړای به جنای قالت حدثتني النبي زم كان يقبلها وهو صائم نبي اسلام بدخ ولا مولا ودارو ديرو جدارو وكنت اغتسل وانا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد من الجنابه ما نبی اسلام په غسل کاو د یو لوخي نه په جنابت نه دای اسی ور سره ویلې دا اصل مناسبت د باب سره هم د قضیه کې ده ها چې باخست ثياب هذه فلبستها فقال لي رسول الله بست قلت نم فدعاني فادخلني معه بالخميله باب من اتخذ ثياب الحيض سوا ثياب الطهر باب د بیان د دې کې چې څوک ځان له برابرۍ کې د حیض جامع ما سوا د طهر د جامع د صفائی وخت جامع بدلی او د حیض جامع بدلی جوړي کې هغه اغوندي دا جایز دي او دا جایز دي ضروری نه دي هم دغه ذکر کوي هم دغه حدیث ذکر کوي وا قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة عن زينب بنت ابي سلمة عن ام سلمة قالت بين انا مع النبي مستجاب في قبيلة مصطفى سلمت فاخذت ثياب حيث فقال انا فيسي فقلت نعم فدعاني واستجابت معه ګوره مناسبت د حدیث د باب سره په دې پس فنسللتو فاخذت ثياب حيزتي د حیض جامع می را واخیسته نو معلومه شو د حیض جامع جدا وی کنه الله باب شهود الحائض العيدين ودعوة المسلمين ويعتزلن المصلين باب د بیان د دې کې چې حایزه خزه حاضرېدل شي د اختر منځونو ته او مسلمانانو سره دعاګانو کې شریکې دي شي ويعتزلن المصلى د عیدګاه نه بلری شي الکه مصلا عیدګاه ته وای عیدګاه نه بلری دیکھیں غرض د امام بخاری رحمه الله سدی امام بخاری رحمه الله وای چې مونږ نشي کوله روزه نشي نیولای نور عبادت خو کولای شي حایزه ذکر اذکار او دعاګانې نشي کولای شي دا مقصد دا دی خچې دعاګانو ته د اختر منځونو لاله اختر مونږ بنه کوي عیدګاه ته بدن نه کیږي که بنه دنه نه کیږي بعض عالمانو رائے دا چې عیدګاه دغه پشانه ده حکم د چا د مسجد دی نو هغه وای نه بننه دنه ا د بعض نور رائے دا چې نه د عیدګاه حکم د مسجد نه دنه کیدې شي خو امام بخاری وای تزلن المصلى دغه نه بلری کیږي د عیدګاه نه مقصد دا د چې دا عیدګاه کې شی او سب کې کینې د نور خزو سره بیا مونږ نه کوي نو اس اختصاص جوړي نو د رائے دا نه چې مصلی په حکم د مسجد کې د دادی تلری شي بلکې ګډوډې سند وجنا ويتزلن المصلى وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا عبد الوهاب عن ايوب عن حفصه قالت كنا نمنع عواتقنا ان يخرجن في العيدين فقدمت امراه فنزلت قصر بني خلف وحدثت عن اختها وكان زوج اختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 16 غزوه وكانت اختي معه في 6 قال فقلنا نداوي الكلمه ونقوم على المرضى فسالت اختي النبي صلى الله عليه وسلم على اعلى احدانا باس حبسوی کنان نمنا وعواتقنا مونږ بزوان جنکی منا کول زوان خزی عواتقنا زوان خزی ان یخرجن جوزی پیل عیدین اختر منځونو کې فقدمت امراتن فنزلت یو خزر علا او راحکت شو سیدی ورپسی قصر بنی خلب د بنی خلب بنگلی لرالا بحدثت اختها د خور نے حدیث بیان کا وکانا زوج اختها
او د دې خور خاوند غزا مع النبي صلی الله علیه وسلم سنتیا 10 غزوه د نبی اسلام سره د دې خور خاوند یعنی اوخي 12 غزاګانو کړی وي وکانت اختي ماو په ستن او خور من پشپکو غزاګانو کې نبی اسلام سره شریک شوی قالت دا خور می وی پکنا نو داول کلما مونږ به علاج کاوه د زخمیانو ونقوم علی المرضى مریضانو له مونږ ولاړیو الکه په پېچې په بکنو چې په دا ملایان وای چې خزو تعلیم نه دی جایز الکه دا چرته زده کړیو خزه چې علاج کوي د خبره ده که بده ده دا چې علاج کوي خو د علاج چل زده کړو کنه علاج چل چرته زده کېږي دا خورسه زمانه سره بدلیږي کنه آی زمانه کې خو به ساده دوايانې کور کې بم چل زده کېده او اوس خو دوايانې ورسه مطلب ترقی وشو نو اوس خزه له خو سبدي نشته چې مطلب دومره سجده کې چې علاج د نورو خزو کې او دا ګوره د سړو زخمیانو به جنگ کې علاج کاو تاسو خبره پوهیږئ د مولا خزه چې بیمار شي نو څنګه ده خو څنګه تاسو خو حالت چې خزه علاجو کې خدا کسره کوي عوام خو خیر نه خپکیږي 400 کې علاجو کې تاسو یقینا کې تاسو تصور وکړئ تاسو څنګه خو دا ملایان تنگ نظری شي د دین غ نقشه ورته صحیح نه یاد تاسو په خدای یقین وکړئ تنگ نظری ملایان او مطلب هغه د دین چې کوم روح دی د دین صحیح نقشه ده ورته نه فسالت اختي النبي صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام نوای زما خور ته پوسوکو اعلی احدانا باسن آیا په مونږ کې په یوی دا باکشته ازالم یکل لا جلبابن چې دې غټ صادر نه الله تخرج چخترونو کې ونوزي دنه وتلو کې څه باکشته ګنا قال نبی علیہ السلام پر لتلبسها صاحبتها من جلبابها وروادي غندې دي تمرګری د دې من جلبابها د غټ صادر نه دې سره صادر نشته نو مرګری دې صادر صحیح سب دې واچي یو لړ دي ولتشهد الخير ودعوه المؤمنين خیر ته دې حاضر شي او د مؤمنانو دعاګانو ته معلومه شو چې اختر کې به مؤمنانو د اختر منځ کې دعاګانې کول دینه دا ثابت شو چې اختر مانځ کې دعا کول پکار دي اجتماعي کله به کې د مانځنه روستا یا د خطبې نه روسته یا د خطبې نه مخکې دا ځای نه دی مقرر شوی چې کوم وخت کې چا وکړه ټیک په دې باندې اختلافات دی کې نه دي پکار فلما قدمت ام عطیه سالتها چې کله ام عطیه راله وای ما ته تپوس وکړو اسمعت النبي صلی الله علیه وسلم آیا تا د نبی علیہ السلام نه دې باره کې څه اورېدلي دي قالت بی نعم بی معنا زما پلار دے قربان شي نام او وکانت لا تذکره الا قالت بی دی به خبره نه کوره مگر دا بل بی سمیته یقول ما ته اوریدلی دي چې د دې تکه کلام بی او بی بعض خلکو تکه کلامی کنه له پوښې په ازمنګ یو استاد صاحب هغه به پوس واس او مطلب دا چې بعضی وایي الکه تا ته ویما او بعضی وایي چې کم دی دا تکه کلامی کنه او بعضی وایي واده اوریدا شل کرته به درته وایي واده اوریدا لکه خم یې اوریدلی دي بیا برته وایي چې واده اوریدا بعضی به غوږ دی لکه کتلیم دي کنه بعضی خلک وایي لکه غوږ دی حتی به ورته پوزه مې ده غوږ مې خود دی نه د دین داسې وایي چې تکیه کلام دا چې بی سمیتو یقول تخرج العواتق ځوانې ښځې به موځي وذوات الخدور او د پردو والا ښځې والحیض او حایضې ښځې ولیشهدن الخیر خیر کار لدی وځي او د مؤمنانو وتعتزل الحیض المصلی او حایضې ښځې د جدا کینې د عیدګاه نه الکه دای دې د وجه نه بعضې وی ویلی دي چې مصلی په حکم د مسجد کې ده او بعضې وایي چې مصلی په حکم د مسجد کې نه ده خو صفونه خرابېږي قالت حفصة فقلت الحیض فقالت الیست تشهد عرفه
وکذا وکذا. حایزی بم حازی قالت امیتی خود بزی علیست تشهد عرفه عرفی تا حایزی نزی وکذا وکذا پلان کی مزدلفه تا و منات و جمرات تا دی ټولو نزی زی دغلبم زی کنا ای اخترون تکنا. باب سره مناسبت راغه باب اجازت پیشار ثلاثه یا زندگی باندې بس دا ځای لګران دی بیا سبا ډیر وای.